Assalamu alaikum. I welcome you all to my YouTube channel. Grana katunko dina makki video ke munga zakda okda chikala sok zamunga help ki munda ago thank you munga sangada ko dago shukriya munga sangada ko nan padi video ke ba munga zakda ko chikala sok munga thank you uwai no aga thank you pa jawab ke daga munga sawayu dear khalqa you are welcome use kawi khudina ilawa ham dear dase expressions di چې هغه مونږه د یو آر ویلکم په ځای باندې یوز کوي شو نو په دې ویډیو کې به مونږ داسې 15 ایکسپریشنز باره کې زده کړه کوو چې هغه مونږه د یو آر ویلکم په ځای باندې یوز کوي شو نو دې کې چې کوم فرست سنټنس دی هغه دی یو آر کوایټ ویلکم یعنی هماغه سنټنس دی یو آر ویلکم خو په دې کې مونږه ایډورب کوایټ یوز کړلو د کوایټ په ځای باندې مونږه ټرولی هم یوز کوي شو یا موست هم یوز کوي شو یعنی کې یو آر ټرولی ویلکم یا you are most welcome. Second چې کوم expression دی هغه دی don't mention it یعنی کې تاسو چرته فرند سره په کلاس کې ناست دی او تاسو فرند تاسو نه پن وغواړي تاسو هغه پن ورکې هغه به تاسو ته وایي thank you نو تاسو به ورته وایي don't mention it یعنی کې دا خو هیڅ خبره نه وه. third چې کوم sentence دی هغه دی my pleasure یا داسې هم تاسو ویلی شئ it is my pleasure یا it was my pleasure یعنی کې کله تاسو د چا هیلپ وکړئ او هغه تاسو شکریا ادا کړي نو تاسو ورته وایئ چې ستا هیلپ کولو سره خو زه خوشحاله شوم نو تاسو هلته دغه یو سنټنس یوز کولی شئ. دې نه علاوه چې کوم فورث ایکسپریشن دی هغه دی د پلیجر از ماین دا پیورلی فارمل ایکسپریشن دی یعنی که چېرته ستاسو ټیچر یا ستاسو بوس یا چېرته افیسر ستاسو شکریا ادا کړي نو تاسو دغه ایکسپریشن ورته یوز کولی شئ د پلیجر از ماین. fifth چې کوم expression دی هغه دی not a problem او ورسره چې کوم sixth دی هغه دی no problem او ورسره seventh دی no problemo دا seventh دا امریکن expression دی دا درې واړه تاسو هلته یوز کولی شئ چې کله تاسو چا هیلپ وکړئ او هغه ستاسو شکریا ادا کړي نو تاسو ورته ووایئ چې دا هیڅ مسله نه وه شکریا ما ادا کوه. فار ایگزامپل تاسو په لاره باندې روان یې په ګاډي کې او ستاسو یو فرند دی د هغه ګاډي خراب شوی دی تاسو دا هیلپ وکړئ او ګاډي ورسره ټیک کړئ نو تاسو ته به هغه وایي تھینک یو تاسو په دې وخت کې دا درې وړه سنټنسز ورته یوز کولی شئ. ایټث چې کوم ایکسپریشن دی هغه دی نو وریز فار ایگزامپل تاسو خپل فرند سره په هاسټل کې اوسېږئ او تاسو سټډي کې بیزي یو او ستا فرند لاړ شي چای تیاره کړي او بیا تاسو له راوړي تاسو ورته وایي تھینک یو هغه به ورته وایي نو وریز. ناینث چې کوم ایکسپریشن دی هغه دی it was the least I could do فار ایگزامپل تاسو یو فرند چې کوم دی هغه بیمار دی او تاسو د هغه تپوس ته لاړ شئ بیا هغه ستاسو شکریا ادا کړي نو تاسو به ورته وایئ it was the least I could do یعنی کې دا خو ډېر کم و چې ما نه څه کېدی شو. 10th چې کوم ایکسپریشن دی هغه دی it is nothing یا it was nothing فار ایگزامپل تاسو خپل ګاډي کې روان یې او په لار باندې تاسو ګاونډي درته میلاو شي تاسو هغه له لیفټ ورکړئ او خپل کور سره یې ډراپ کړئ تاسو ته هغه وایي تھینک یو تاسو به ورته وایي it was nothing یعنی کې دا خو سم نه و. 11th چې کوم ایکسپریشن دی هغه دی any time فار ایگزامپل تاسو خپل مشر ورور ته ووایئ چې ما یو کتاب بازار نه راوړه ستاسو مشر ورور بازار ته لاړ شي واپس راشي تاسو به ورته وایئ چې ما د کتاب راوړو نو هغه به تاسو له کتاب درکړي تاسو به ورته وایئ تھینک یو نو ستا هغه مشر ورور به تاته وایي any time یعنی کې هر وخت تابعدار یم. 12th چې کوم ایکسپریشن دی هغه دی don't worry about it فار ایگزامپل تاسو یو فرند ته پیسې پکار دی او هغه تاسو ته ووایي تاسو هغه له پیسې ورکړئ نو هغه ستاسو شکریا ادا کړي نو دې وخت کې به تاسو ورته ووایئ don't worry about it. 13th چې کوم ایکسپریشن دی هغه دی I am happy to help you دا ایکسپریشن زیاتره داسې خلکو دپاره استعمالیږي چې تاسو ډېر نه پیژنئ. فار ایگزامپل تاسو په لاره باندې روان یې او در سره یو بل کس دی هغه نه پرس وغورځېږي تاسو هغه پرس واخلئ او هغه له ورکئ هغه به ستاسو شکریا ادا کړي تاسو به ورته وایئ I am happy to help you. 14th نمبر دی I am sure you would do the same for me یعنی کې تاسو خپل فرند هیلپ وکړئ هغه تاسو ته thank you یا thanks a lot وایي تاسو به ورته وایئ I am sure you would do the same for me. دې نه علاوه چې کوم 15th نمبر دی هغه دی it's okay یعنی کې دا هلته مونږه استعمالوو چې کله مونږ د چا هیلپ کولو کې ځان لا لږ تکلیف ورکو. فار ایگزامپل زمونږ یو ګاونډي دی هغه مونږ ته وایي چې د مارکیټ ته لاړ شه
او معنا یو سیز راوړه. تاسو هلته لاړ شئ او هغه سیز هغه له راوړئ، نو هغه به تاسو شکریا ادا کړي. نو دې وخت کې تاسو هغه ته ووایئ اټس اوکې. جی ګرانو کتونکو دا و یو څو ایکسپریشنز چې مونږ د یو آر ویلکم په ځای باندې یوز کوي شو یا د تھینک یو په جواب کې مونږ ورته ویلی شو. زما امید دی تاسو به دې نه ډېره زیاته زده کړه کړې وي. که دا ویډیو تاسو خو خوښ وي دا خامخا لایک کړئ او د چینل خامخا سبسکرایب کړئ که تاسو اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی. تھینک یو ویری مچ.